جی زمانم صوبیا خان دا اوز دا پی خبر سدون کیا آدی سر 2024 جی کم الیکشن او ائی کی هم ما الیکشن ما کنٹیسٹ کړی دی او زما چې آزاد امیدوار حیثیت نه زما لاړم پی کی کس نه زما الیکشن ما کنٹیسٹ کولو او وزیر اعلی صاحب تاسو زما یلن ورکول شند پیغام داري او مقصد هم زما دا ویډیو داري زدا غوالم چې لکه تاسو پتر سنگ زموږ ٹرانس کمیونټی الحمدلله دی کی ډیټ فان جنډر دیس ریچ ایجوکیټډ ٹرانس جنډر موجود دی خو اوس په پوره بد قسمت نه ٹرانس کمیونټی نوکرین نه ملاویږي کبیا موږ ګورو تاغي چې څومره تاغي ایشوز دي نو تاغي ایشوز باندې څوک هم نه رسیږي نو تاسو زما دا ریکوست سره چې تاسو موږ سره یو میټینګ کې دی چې موږ تاسو سره په یو بنچ باندې کېنو په یو چیر باندې کېنو او زموږ چې کوم ستونزې دي زموږ چې کوم مشکلات دي زموږ کوم خبر دي تاسو موږ مخې ته کېږي چې اغه لپاره تاسو امپلیمنټیشنز وکړي اغه لپاره قانون سازیان وکړي نو ډیره زیاته مهرباني وي وسلام.